په نهم جماعت کې مې سبق وویل، زما په زړه باندې درد شو لږ لږ، خو دا و بیا سهار ټیم و چې بس زړه مې درد شو اچانک، او بس پلار هسپتال ته بوتلم، هغې بیا راله اپریشن وکړه، هغې نه بعد بالکل تندرست. وخنه لکه د کې دا پر خو مخمن په پویم نو او دا سي کار کسب هم صحیح کوله شنو، بیا چې دا نو مونږ کله ډاکټر لا بوته مونږ په پویو شو چې را د کې د زړه مساله ده صحت کارت په ذریعہ باندې مونږ ته لکه د علاج چې دنو او شو ډیر په سانته سره او شو مونږ په تکلیف مونږ ته ملاو نه شو. زما په سینه کې درد واغ ټیم کې ما څه کار نه شو کولی، نه به کرکټ څه مې نه شول کولی، اوس چې هغې نه بعد اوس که کرکټ هر څه کولی شم اپریشن نه بعد. دو لک ستر هزار روپۍ چې دی نو خرچه پرې وشوله، او هغه هم د صحت کارت د طرف نه پرې وشوله. دغه هسپتالونو کې چې دی نو دغه پرایویټ رمای کې او دغه هسپتالونو کې مونږ خو سوال نه پیدا کېږي چې علاج دپاره به تلی نه وي. تحریک انصاف کی حکومت نے، عمران خان کے ایجنڈے نے، تحریک انصاف کے مینیفیسٹو میں جو تعلیم اور صحت جو پرائیورٹی ہم نے دی ہے اپنے مینیفیسٹو میں، اس کے حساب سے ہم نے صحت انصاف کارڈ کو انٹروڈیوس کروایا.